سي دي ريغي يرا د پختو یو متل له وې پوخا پریخو نارانو غړغړ بریتا او نن سبا پریخو د لګانو غړغړ بیت تا دا بدرا نن سبا چې چا غړغړ بریتی کنه نو نټو نه غړ کیدنو ما غه یوري یو خدای سوري دا بریتی کنه دا نو دا وا زبردست بریتی دې ته شي بریتی دا بریتی